السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ویلکم بیک ٹو دا نیو ریئیکشن. او تاسو وګورئ په خوا کې جی دوه نمونې چې کوم دی غو موجود دي، تاسو ته پتی چې دا صادق تورو تو صادق او صادق خپل منځ کې انټرویو کړ دا دی سړی بیا راغلی چې د پلیټر ملر لکه سب کې راغلی دا ریئیکشن پارٹ 3 دی. دا دی نو ډېر خلکو راته وی چې شیخ وي اپلوډ کړی، مطلب چې ریئیکشن پیولا کنه. نو مینوالو اول چې کوم دی سبسکرایب دی او بیا پسې لایک دی او بیا پسې راځو. او زما چې کله ویډیو ګوري خپ سکون ګوره چې ټایم دی سره نی سیو کا لایک کا بات کې وګوره په منډه منډه منګر بیا چې خوند نه خوند به څنګه نه ده خبره نه پوهېږي. نو صادق توري صاحب انټرویو کړی دی، صادق نه هغه انټرویو کړی دی صادق. چا بس شروع کړه. السلام علیکم ګرانو کتونکو، یا ته ټوخی کوم انټرویو شروع کړی قرآن خاطر لګو کا کتونکو. جعفر قصبګر یو ځل بیا موجود دی او ملګرو تور صاحب رانه خفه شوی و. نو لیټر دپاره مې رضا کړی دی او سړی راغلی دی او دی لیډر د پر راځه کړه لیډر دا کی چې سره دا منو نه یې مړ وختي راځي لګیا یار نه غ پلیټر راغه واسي پول پول دي شو کړي دا چې بچړې ته مړ یار چې پلیټر باندې خو مړ راکی کی پلیټر نو کم نه دا وی د باغ چې پلیټر د باندې خو مړ دا راغي څه کم نه اوس به ویلی نه کم نه دا راغي کم دون تکړه خلک دي کنه باغچی ریسټورنټ دی. دا مطلب شو چې دا ریسټورنټ ولا دا چې کوم پلیټر دی دا دی فری ورک دی پکې انټرویو شغه پکې پروموشن مو شو دی پکې خېټه ټکش با نه بخوری یار مړ صادق تا ته خو بز سلام وکم یار ما ته سلام بس غار سیر شو یار سیر شو در ته خوشاله شو یار ټول گلی ختم تپای کې خوشاله نو چې دینه بعدم زه خپه کېږم منو بس بیا خو یار بس ها او هم دا څه کار دی دا خبره کو کنه غنه بعد به سپیشل انټرویو ها اسه ته سکل شم او هو دا اون به پر مستو ورشه ها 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 اوس کارو کا شروع واچو کنه لاغه نه بس انټرویو کو څنګه خو خره دا پکې څه شي یار ایرورا خبره اورا وګورم کنه دا خبره اورا کتون کو دا خبره کو تور سه کو ان شاء الله موږ به دا انټرویو هم مخ کې بوزو. الو ولا کالو سړی ورته خولې شوی دی کاش دغه شي خېټي مونګم به کنه. مطلب خېټي پیسې په پردو پیسو نه پرې پیسې شتا خو چې دونه خوراک هم کولی چې مونږ چې تلړ شو دونه خوراک کو بیا پیسې پرېشلې مو بیا پیسې ورور بوتل پیسې اوس کې بیا سپکې نه بیا وې موړ دا س غټي غټي خېټي نیول او غره غو ته شمتلو جوس مته پروته اغه دی وګورې کتون کو څنګه تاسو وکړل چې تورو سه الحمدلله پلیټر په دوانو جام باندې وخوړو امونه نه دا کړو اوس په موږ ان شاء الله خپل انټرویو راشو د انټرویو به کم دی لګیا لګ سفر کم خو دا کم خبره لګ خپل پورو کو نه یار ها نو کتون کو موږ خپل انټرویو راشو چې تورو سه د جون پاړه ادا چې کم نو خبرو کې کم انټرویو کې پاتې شي دي ا خبره وا موږ ترمن تراولو لکه موږ په کنه دا خبرو کو چې دا جون موږ بیخي سپاره مخامخ کیو بالکل او بلیټر درا باندې او خلاص چیرې ما خو چاړو تماچا چاکو کې خو دا ما به څه سړی ډیر انټرویو ما شو لکه مطلب نه څه خو سړی شوی ډیر ډیر ها انو ما وی چې دا انټرویو مخ کې بوزو ها بوزا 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 بیا بیا به راس پاړي خوشاله خو پلیټر خو دې خوړ کنه ډیر ډیر مزه وکړه خاص کر ملاغه پټو تکو پکې ډیر مزه وکړه یا ډیر مزه لکه مطلب استا لکه داسې په شرم کا نه شي خو صرف خوراکي مطلب یار دا مطلب مې دای چې مطلب لکه خوراکي خوش او قی او خوراکو ور سړی کی نو آیا کم نه خوراکي تیرونو سر روزګار خو وکاو او چې جون تیرونو خېډ لوغ بځای کنه سنا څه پیدا کوو خام ها ولې ته نه پیدا کې څه ولې نه ولې زه پیدا کوم لرګي نه جوړ کړی نه نه ټیک دا دے پیدا کئی خلق پیزت تا سلام حکم کرے یار یار بس دس کر کو سلام نہ بعد کلام ہم شروع کو سن بالکل شروع کا تو ور دیر دائرہ کے گرے دے زل نہ دے
هغه رډی کا خالي کار دی کنه تو سه و مګما تا کوم خبره کو دا و دایره ترمین زی دایره کی به کنه کو دایره نوځي خو بس وځي کنه ها تو سه شروع وا چم پینټر و او ورزپی ها اکتون کو وښه مونږه چې کوي تور شپ د جون په اړه باندې لوم باندې سوال دغه کو چې تور شپ دا ته ته وسنده صابون لامبه څنګه څه مطلب یار سنده صابون دا خو زناور صابون د نو د زناور ښکارم یار نو مات خو ته انسان هم ښکارې کنه لکه مطلب دا مطلب مې دي چې لکه سنده نو نه نو ول ته ته زه څه ښکارم لکه چې انسان نیم نو څه ملګه یار خبر واپس چاوالی او یار په بچپن کې بلار والو دا خېج بلار والو چې مې قبل چم والی او استادانو سکول کې والی یو ها او او څه ولې لکه مطلب استاد ملانا کوتک کوشه ویني دي نو خامخ ملانا کوتک چې کوزيږي نو بیا خرابيږي او بیا خرابيږي او کتون کو لکه قزل تاسو در املاخ کار کما ودون نور پټ په اوسم ولاړ دي لکه دې داسې انسان نشته دي چې په دغه غزار نه کوي چې قال شي نو تور شي بو دا چا مجال نشته دې چرانه نشدې شي دا خو ته چې درزړو سوټا دې ځان جوړ کړې دې لکه ته بیا خپه شوې زه خپه کېږم نه ته خبرې دې شي کې کتون ما دې تا ډیر زر کرم شي ډیر زر کرم ډیر زر ګرمي کې سوای ما ډېر خوستانه جوړیږي نه ګور تور شپ ته ګور واحد شخصیت کنا چې ګور ما تا ګرانه نو ول ما ته ارزانه ما تم ګرانه خو ته غلط سوال دا دې وینټو دې تا سره کوم نو یا لکه خلکم دقه تاسو کو تور سے ورا والا تور سے ورا والا کو تور سے فوج ګور چې مخورا کور غلی او د خلکو دې کنه دا زین ګوري پر دوه دونو تم دې چرته بس کینست بس خو یو خلک به پروموشن لپاره پیسې اخلي کنه چې مطلب دا شی پروموټ کوم تاسو لپاره پروموشن کوم تاسو لپاره 3-4-5000 روپے نه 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 بس ما ذکر ټیلر را راوړل لپاره پروموشن کوم وراک مراک پرې دا د ویم ته به سړی سویش زما په لایو زما د جون بارے کې په ټول خبره ته تاسو مرز بکبر جستا په لایو به مون خبره کو کنه چې تا ډیگری کم دی غستا مارکس سمورو ستا پاسینګ او پریزیدنت څنګه دی لایو بارے کې نو ټول خوراکونه دی کړی پاول دل چا سره کړو دی ته وای ډبل میننګ کوېشنز ښا انټرویو ویډیو انټرویو ویډیو ما ډیر مخ کې کړو وا او چا سره مې کړی نو انټرویو مې کړی وا ها ها او انټرویو مې کړی وا او ترکی بارډر باندې مې ویډیو کړی ته ته ترکی بارډر کې سکول سلم بس یار دمو یورپ ته دمو یار ها او بسل ته وانو را واپس نه نو ګوره ګوره یورپ ته کوم ځای غاغه لکان لک نازکی لک ځکن رنگ شپینی نو ته دا کوم مطلب د اشاړو مې لګا خو په یورپ کې نه پریږی کنه ورو یاره زه خو وګوره په تارا باندې کوم بس ها ګوره تو څه وو ګوره لګ دا را خبرې کولا کدا ستا خبرې دی مړه د اوس نه بعد دا سما پارا د وخه جوړ لګ دا تا ته بزو سو مې یار سړی روغ وړ روټه په اوخر پلیټره په اوخر یار او بیا دا غي د پاسه ته غلط سوالونه کې اوور ایکټینګ تو څه خبرې کوم تو دا تو چې ستاره جون مقصد سره جون مقصد دا دی چې خراس خاص ټیګا سو د ډکیګا او تشیګا پر مړه جون مقصد دی او جون مقصد دی بڑا جون مقصد ځان له کار کته دی مونږ له پکې کالم را اوکے گائز ها نو کنٹینیو کو اګور اګور تو سه وینټ کو بس پښه یار سو ورکړې دا نه مجمع مو ته دغه دوه اصحاب دې سر نه لړ داسې الګه سم شو غره خاله صحیح سوالو نه کو مړه جنه می دنه یو ځنه ها تور زه دا تو یا چې دلګان سردار مړي کنه او هغه پر بل سردار پکاري
بیا چې د رنګ توري او په اخر کې فنون کې تورم راځي دا وسو کی یارا شو منو دا وسو کی دا خو ما ته پته نشته ها کتون کې وو وای چې دا وسو کی مونږ ته پته چې زوګ دی हेलो हेलो हाँ जी जी पार्सल वाला है दरअलम था बाहर ये जोड़ कोर्स कोर्स रहा वाला आड़े दरअलम यो कुछ मुंग रिकॉर्डिंग शुरू कर कलब पार्सल वाला जी कलब कबाड़ वाला राजी हो कलब कालू ने किसे कंटिन्यू का ओ पकार हम दे चले द लगा रहा सरदार पकार दे दगा पकार दे पकार दे तब पकार है सरदार सुख पकार दे बच्चे सुख ही ना बच्चे यार सुख दे तो गले से दे ना ओला बच्चे यार پزول فارو نه شروع کړی دی مړه پزول انسان ګورا تور سه د تا سره انټرویو دی لپاره کوم کنه ته دی وګوره ته مړه شرمېګم نه پښپې شنه کې ځخان وګم نه د خلې نه زی ته ځان د کسبګر سړی خپل کسب کوا پزول سړی ته خاموشه خو یو بل ته پوس پته کې صبر وکړه خېټه بدنن تور سه دره تو چې تا دونه خبره دې ماته وورولې ماته اثر خدای کړې نو تا دا ونه غړې چې یاره د الکس څخه ما زیاتیا ټوکل نو ولې تا ما سره څه وګړې شو تا خو خو دې سره خو غ خمسدارې در باندې پلیټر وو ورسې دې خېټه ډک شو نو خیر دې ګډوډ ته بوزونه کوي هم چې کم نه نو لړګې په لړګې دې په ما باندې وکړه او دې عالم په ها تو څه دا تو ته دا نه غړې چې ته په دې ماشره باندې یو بوجې ولې بوجې میار مسلمان سړی چرم په معاشره بوج نشي کېدا ګور الله خپل عبادت له پیدا کړي او ته دل د خېټه هغه ته ورځې نه لګیا هغه ته ورځې نه څوک تا ته څه پته ده ته په خپل مون زو دس نه نشته مړ خان له هو نه ځکه په خوړه چر په ذکر ګر دې مړ صاحب څه کار شته ول څه ده چا ستا ولې نشته څه کېته ته لګیا په ټول انټرویو شروع کړي دا خو دنیا خلک بو دنیا خلک ګور دا هم د دنیا څخه کار کوم ته ریزه ته په درتي کا بوج په ټول انسانه मस्तो कटवे मजबूर یره زه خو به ته سلام وکم چې دا ته سلام وختي څه کې کوه ځول خبره کې لګي لګا ما نو ته ته نه دا دا ته ته تاسو سپینه جوړ اوسه له خوخه نو سپینه تاسو را خای سپینه ګوره ګوره سنته مل سنته مل ته بیا لګي کنه یا ته استا رنگ کوم وخت په کپړو کې رنگ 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 او سی وی کنه سپین رنگ شور سپین نه علاوه رنگ ډیر وخت بس دا سور رنگ سره کار کو دکړه پیدا کا او زه فدا چې کوم دکړې واه ګور تا و سره ته ګور ته دی ونیو دا شکایته نو ته نو شو رنگ ګور دا نه مره دا شکل نه ټول رنگ وزه نو رنگ مې نه ته یاد ګون ولې څه میراثي شو ما په دکړې و سره واه کنه باوړه خلک دې عزت کوي زمړ ولې عزت باندې کوي ستا غون ته سرار ټیم نه نه شو خبره کوي کوم نه څنګه واچو ها نو کدی باندې اوس ما ده باندې گزارو کنه نو ولې खुशहाल बस टूपन हम तो खुशहाल जान रागले बस सबूत गाड़ी से निश्चा
استعمال خوشحالی خدا دے بس لگ جائے سڑی بھائی کچر پچر راجی مال یار ذرا تو اچھے تا خدیر خلق مخ کے بوتل تے چا مخ کے بوتل چا جو خوش کم نے خپل جان مخ کے بوتل لیکن مطلب ما الا خلق الا اللہ دے وکن تعال چا اللہ در بالکل خلق الا راگل ما جان خپل اللہ ور کا ہا لار کہ ہر سم رو دو تو خوجے گا اگا کس پڑو ترسی چکی نی نا تو خوتے خوجے گا نہ نہ جو صحیح خوجے گا ما ہا واو غلط نہ خوجے گا ما ستا گنتی بالکل پاکڑی کے جاکڑی ماں داستا جپا کبول پاکڑا بجے شیر کے کم درد ہوگا نا نتا نا زیرا مڑے ماں کی نشتا یار جڑلی ماں ڈیر جات تھی مراحل راشی واقعی سے چارا نغلا کڑے ہوا چارا نا موبائل فٹ کڑے ہو پسار جمع انٹرویو ہوا موبائل بس خوشحال جن روز کمر آگا ٹول نہ بہترین روز آگا ٹول نہ بہترین روز مل پا ما ار رز راجی چه ده کور روز ما مور می ویشی اللہ ده گل گلدار و باچا که بدا ده ما ار رز ده خوش آلی جو آدم منی که یوه ده وادیم قبول شوی ده مور تر الو شما مطلب می ده مطلب یک جای منا خبر مورا گو چون سیم سو بیا کار شوی کنا جیک شونو بس کل خوبا سرو بیجی دا وکلا کی دا وکلا کی دا قیامت پرس بس تا پری دا بس چکا یا قیامت پرس یو کنوم گا تا خبر اولی نا ولی انشاءاللہ دا مانی بکی گی پیدا منا چور سے وہ سوال نے خودیر شو زیم چلک بدی خوراتو شو اشقی دی کڑی اشقی می کڑی کیا سر وہی چھ می مین خدا پتہ باند پیدا کلا خودیو زلیو ادا شیر یہ زلیو او مینا دنا دسرا لمبدا ہاں بل پان دامونو می خورش و مڑے کلم او اشقی وی جدائی نوی رب پدر کے بعد شکم شویونا نو بس آغا بس مینم کڑے وہ خپل کتاب کئی چھتا خپل شیر لکل خام خامی لکل دے انا صرف پردیب کرا گون نا نا خپل ما لکل دی سی ہیر حلشی چھتا دی دنیا نا تیر شی او مور حلشی چھتا خور لاندی گیر شی دا عام خبر دا دا دیکھ داو شیر دی نو شیر نو دا بتا تا زمو یا مکانا یہ تور شب دا ما خوال راغلی خی انسان دے دا نویم چی دا زناورو که حیوان دی پل تا تا زناورو که حیوان کارم نو تا هم عام خبر کنم تا هم خبر نو تا تا زخ کارم تو بیدا شیر نو سنگه بی نو ویم منو بس صحیح ویم انسانان دا وی کنه خلا انسانان وی تا زناور دا خلیش دا شیر ہو ریدنی تا شیر و مقتا و مطلع که پرخ کولی شیر بل مقتا و مطلع تک شو بلکولو مطلب تو یو مقتا تو مطلب مطلب تو شیر شیر تو دا کتون کو دو شاعرہ پنو مانی تور داغ دی دا اردو چې کوم ګرامر دی کې موږ ته مکتب ویلو مکتب سٹارټ جملې ته وی کوم مطلب سٹارټ جملې ته وی وو شیر نه شرم نو شرم له بیا و دي شیر نه یار تا ته خو زه یو شیر ویم وای دا تا به زه شیر را پریدم یار پرید بس ته پریدا کنا ها ها دا بس شیر دی بس ته پریدا ته صحیح سوال لونه کما اس اخر سوال لوراته شو کتون کو دا مرکت دا سو کتا فدی کہ تورو سے دیر خیخی خبری مکڑی دن دا خبری چا دا خندا وی دن دا خبری وی چا آغا دیر غٹ مقصد پاکی موجودو
مقصد نشته هغه ماته په دغه تاسو ته په تلګي خو زه مې د جون مقصد نشته ولی ولی سڑے کو آخر لے کے پلیٹر تب بھی امید لرم تاسو به دا ریاکشن خوښی وي ان شاء الله یو بل ریاکشن هم د دې چې کوم انټرویو دا غي کړی دا نایاب ڈرائی فروٹ سره هغه به اپلوډ کو او یو خاص خبر درته کوم خو یو ترانزیکشن نه بعد خبر دادا چې څومره هم زما یوټیوب چینل منیجمنت کیږي یا ویوز کم راځي زیات راځي مطلب زما چینل گروتھ ته زما ایس ایو ورته وی ایس ایو ورته اکثر خلک پوئږي سو کنه پوئږي دا چې کوم یوټیوب منیجمنت پورا هغه هیش ټیگ هغه ټایټل هغه اپلوډینګ ټایم هغه تمنیل پورا چې کوم دی دی ایکسپرٹ چې کوم ټول کار زما کوي هغه دی لکی عظمت صاحب د دې سو کوم د خپل د یوټیوب چینل ایس ایو کول شي ایس ایو نو هغه چې کوم دی ڈسکرپشن کې لنک موجود دی هلته د دې چینل ته تللی شي او ښه مزدار خپل یوټیوب چینل گروتھ کولی شي ایس ای او زه پکې غلطیږم ایس ای او مطلب د یوټیوب خپل گروتھ چینل گروتھ غواړي نو دې الگ سره راته چې دې چې کوم الگ چې کوم ڈسکرپشن کې لنک دی د یوټیوب چینل هغه مو ورکړي هغه جوین کی او ملاویږي او بل پار سره خپل ځان ډیر خیال ساتي الله حافظ.